بسم الله الرحمن الرحيم ریفرنس ټیپ موږ سٹارټ کړی و ځنې کسان چې څوک پکې نه وو هغو دپاره چونکې دخکې دمره کار نشته دی نو ولی به یو فاسټ اوورویو په د ټیبل آف کنټینټ او په د فورټنټ باندې بیا ویر کړو چونکې دا تخکې چې څه شی استعمالیږي د مخکې بیا هم استعمالیږي نو دغې وجې نه په دخکې به زه اول شی وکړم په دخکې به څه هیډنګ به پکې اډ کړم چونکې ما په ډمې اوس دومره لیکل چې کې یر سره وي خو ټیک ته چې نه وي نو دغه دا فیچر ویر کړی چې په ورډ کې تاسو په رینډم فنکشن باندې رینډم ټیکس جنریټ کولی شو ما پکې مختلف قسم هغه جوړ کړل فار اگزامپل هیډر پکې زه غواړم چې هیډنګ پکې جوړ شي هیسټري آف کمپیوټر مې ویر کړو هیسټري آف کمپیوټر فار اگزامپل داسې هیډنګ شولو زه غواړم چې څه پیجونو باندې په مختلفو پیجو باندې راشي دلته به ویر کړم فار اگزامپل دلته مې ویر کړو کمپوننت آف کمپیوټر دلته مې کړلو هارډویر ټایپ آف هارډویر انپوټ یونټ آؤټپوټ یونټس پروسیسنګ یونټ سټوریج او دلته به په نیکسټ پیج سافټویر او ټایپ آف سافټویر به دومره ډېر دي پکې فار اگزامپل دلته مو ویر کړلو سافټویر دلته مو ویر کړلو اپلیکیشن سافټویر او په نیکسټ پیج باندې مو لیټس چې دلته ویر کړلو سیستم سافټویر واپس په زه سټارټ له لاړ شم دلته چې کوم ټیبل آف کنټینټ دی هغه دپاره به زه څه وکړم په دخکې به مختلف هیډنګ له لیول ویر کړم فرسټ هیډنګ سیکنډ لیول سیکنډ هیډنګ ترډ هیډنګ یې هغه دپاره به دا زه ټیکس په زه سلیکټ کړم دلته په دا کوم ټیبل آف کنټینټ کې دا آپشن ایډ ټیکس دی په دغه باندې به کلیک وکړم دلته لیول ون فرسټ هیډنګ ته جوړوم سیکنډ ته جوړوم که ترډ فار اگزامپل دا ما څه کړلو دا مو فرسټ هیډنګ کړلو دا بیا موږ سره ایډیټیبل دی مطلب دغه له کوم قسم فارمیټ ته ویرکې فارمیټ ولا ویرکالی شي فار اگزامپل دا چې کوم دی دا مې ما سره څه شی دی فرسټ هیډنګ دی زه به دغه لم لیول ون ویر کړم داسې به نیکسټ له راشم په دغه کې به څه شی وکړم نیکسټ فار اگزامپل دلته ما ویر کړلو چې جنریشن یا کمپیوټر جنریشن کوم کوم هغه نه تیر شوی دا هم لیټ چې فرسټ ما سره فرسټ هیډنګ دی بیا ما سره کمپوننت آف کمپیوټر شول دا ما فار اگزامپل شی کړلو فرسټ مکړلو فرسټ کم هیډر مکړلو لاندې راولم هارډویر شولو هارډویر مې شی کړلو دا مو فرسټ کړلو او بیا ټایپ آف هارډویر دا مو فرسټ کړلو بیا چې کوم پکې نه نه یا مو فار اگزامپل شی کړل ام سیکنډ هیډنګ کړل انپوټ یونټ دا مو سره سیکنډ شولو دا سي آؤټپوټ یونټ دا مو سره شیشو دام سیکنډ شولو په دوزه کې کته غوړې چې مثال په د انپوټ کې سره نه نه فردر راشي او زه به دلته په ډمی ټیکس باندې یو 10 پیراګراف په زپ کې جنریټ کم په منس کې ته جنریټ کاله شي جنریټ مکړل فار اگزامپل دلته مو ولي کله مثال په تور باندې ماوس مو په کې ولي کله ماوس ان کیبورډ دغه نه علاوه مو دلته شی ولي کلو دلته مو ولي کلو فار اگزامپل گرافیک ټیبلټس یا گرافیک ټیب دا به زه شی کوم دا مو لیټ چې ترډ چې کوم هیډنګ دی دا نه مو شی جوړ کړو دا نه مو ترډ لیول جوړ کړو مطلب دا مو سره په ان پو په هارډویر په ان پټ کې مو سره راغلل دا نه باندې شی ترډ ان پټ ما به ته جوړ کړلو لاندې راولم فار اگزامپل آؤټ پټ کې په آؤټ پټ کې زه و غواړم چې دغه کوم زه ټیکس پکې انټرنل ټیکس پکې راولم دلته ما پر رینډم ټیکس باندې یو 10 پیراګراف جنریټ کړل
په دغه منځ کې مچ شو کړو دلته مو وکړلو مثال په تور باندې مانیټر یا سکرین دا مو سره چې شولو دا به زه ترډ لیول کې ایډ کړم صرف چې مونږ سره پکې ملټیپل هیډنګ په لیول کې راشي دلته به زه چې شو کړم فار ایگزامپل مونږ سره سپیکر اوس مونږ سره آؤټ پټ ډیوایس دی دا به زه چې شي کې ایډ کړم دا به زه ایډ کړم په دا ترډ لیول کې دلته راغلم ترډ لیول کې مدام ایډ کړلو دغه نه بعد به راشم چې لاندې مې څومره ایډ کړي فار ایگزامپل پروسیسنګ یونټ دا به زه په څه شي کې ایډ کړم دا پروسیسنګ یونټ مونږ سره څه په هارډویر کې راولو کنه دا مو سره سیکنډ دی په دغه کې د ننه که تر وستل غواړي فار ایگزامپل دلته مو څه کړو مو وکړو سی پی یو او دا به زه د اوسه کې ډایرکټ ایډ کړم په څه شي کې په ترډ لیول کې ځکه چې دغه کې د ننه دی فار ایگزامپل دلته مو څه وکړلو یو بل مې پکې ایډ کړلو او مثال شې مې ایډ کړلو دلته مې پکې ایډ کړو رجسٹر اینڈ کیشز دا مې موږ سره په سی پی یو کې انټرنل کمپوننٹ دی مطلب د سی پی یو کمپوننٹ دی دا به په ترډ لیول کې د پروسیسنګ کمپوننٹ دی په ترډ لیول کې مې ایډ کړل دغه نه بعد به چې د کوم لاندې هیډنګ مې اخیستي فار ایگزامپل سټوریج دی سټوریج یې ما سره په څه شي کې راوستي په سیکنډ لیول کې او لاندې ګورم چې نور مې په کې څه شي ایډ کړی دی ښه سافټویر دی دا ما سره فرسټ لیول شولو دا فرسټ لیول شولو اپلیکیشن سافټویر دا ما سره سیکنډ شولو مطلب دا سیکنډ هیډنګ دی دغه نه بعد چې کوم مونږ سره راغلو سیستم سافټویر دا یې ما سره څه شولو دا ما سره سیکنډ شولو خدا مختلف قسم هیډنګ مونږ کړی په کنټرول هوم باندې به زه چیرته لاړ شم برس ټاپ لا به لاړ شم دلته به په کنټرول انټر سره زه یو فری انټر یو خالی پیج به پکې انټر کم ایډ کم دلته ما سره کنټرول انټر ما سره خالی پیج انټر راغلو پکې دلته به زه کلیک وکم په دغه پیج کې او زه به دلته شي له راشم ټیبل آف کنټینټ له به راشم اوس په ټیبل آف کنټینټ چې زه کلیک وکم دلته درې قسمه آپشن مونږ له راکوي اټومیټیک ته دغه باندې به صرف کنټینټ لیکلی وي په دغه به ټیبل آف کنټینټ لیکلی وي دا دواړه اټومیټیک دی فرسټ هیډنګ سیکنډ هیډنګ ترډ هیډنګ دا چې بس څومره هیډنګ ایټ سره وي هغه به تاسو سره پکې راسي فار ایگزامپل دلته مو په د ټیبل آف کنټینټ باندې کلیک کړو چې کلیک مو وکړلو نو دلته مو سره چې په کوم پیج باندې شي راغلی فار ایگزامپل بعضې هیډنګونه پکې په فرسټ پیج دي په فرسټ پکې نشته ځکه چې په فرسټ خو مونږ دا ایډ کړلو په سیکنډ دي په سیکنډ راوړل په ترډ دي په ترډ راوړل لیټ شه دلته زه چې شو کوم په دا لاسټ کې یو پیج له لاړلم دلته مو چې شی وکړلو دلته مو مثال په تور باندې ورکړل ټایپس آف کمپیوټر دا مو پکې چې شی وکړلو ټایپس آف کمپیوټر دا مو پکې یو هیډنګ ایډ کړلو ادو زنه مو چې وکړلو ادو زنه مو دا چینج کړلو فرست لیول نو لمو ور کړلو مله دا مو سره فرست شولو دل تر اغلم فور ایگزامپل دل ته مو ور کړلو چې مایکرو کمپیوټر دا مو دو زنه سلیکټ کړلو سیکنډ لیول مو ول ور کړلو لان دې راغلم مطلب دا اوس په ډیر لان دې بکې زه په دغه خیری پیجونو تر ورسېدم دلته مې څه وکړو دلته مې ور کړلو مینی کمپیوټر مینی کمپیوټر دا مې سلیکټ کړلو مطلب مونږ کیټګری د کمپیوټر په لاسټ کې د چپټر ایډ کړل دا مې سیکنډ کړلو دغه نه بعد زه چې شولم دلته راغلم په دوزه کې مې ور کړلو مثال په تور باندې مونږ سره مین فریم کمپیوټر او بالکل په دغه پیج په دالي خدا به زه ایډ مکړلو دغه به زه لیول دوز نه چې کم دا به زه په سیکنډ لیول کې کم او په لاسټ کې په اخر کې په کوم لاسټ پیج دی فار ایگزامپل په دوزه کې مو چې ور کړلو دلته مو ور کړلو سوپر کمپیوټر اوس دا په مختلفو پیجونو باندې مونږ پکې چې وکړلو نور هیډنګ زم پکې ایډ کړل چې نور هیډنګ دا مو سره چې سیکنډ شولو زب په کنټرول او هوم سره چې لاړ شم سٹارټ پیج لا بلاړ شم دلته راولم په سٹارټ پیج کې مونږ سره چې دا هیډنګ دی اوس زه غواړم اوس پرې ګوره که دلته مونږ وګورو مونږ سره په څو پیجو کې په نهو پیجو کې ټوټل څومره پیجونه دي 20 پیجونه دي په نهه پیجو کې مو سره هیډنګونه لګېدلي فرسټ هیډنګ هم لګېدلی سیکنډ هم لګېدلی ترډ دا ګوره فرسټ دی دا سیکنډ دی دا ترډ دی نو په هر یو کې چې کوم هیډنګ لګېدلی دلته مونږ سره راغلي فار ایگزامپل دا چې زه وګورم زه دا اپډیټ کوم په دوو طریقو اپډیټ کولی شم یو په دغه ټیبل باندې بره لیکلي چې اپډیټ ټیبل په دغه چکلیک وکم دا به اپډیټ شي چې په دغه وکم دواړو سیم مقصد دی فار ایگزامپل په دغه مکلیک وکړلو څه شی چې اپډیټ کې ونډ چې څومره ټیبل دی مطلب ټیبل کې څه شی دی
په دغه کې کنټینټ دی کنه چې په کوم کوم ځای سره د هایپر لینک جوړ دی اوکې مکړلو نو دای مو سره مکمل اپډیټ شو چې مکمل اپډیټ شو ست کته شي چې په دا کوم د ټایپ اف کمپیوټر مونږ ایډ کړلو بیا په دغه کې د مختلف مونږ هیډینګ ولاګل نو دام په کې اتوماتیک رول دی مونږ سره چې په دغه پیلا آپشن کې داش خبره ده چې هیډینګ به څرنګه لګې ولاګل په بعد کې ولاګالو یا دغه اتوماتیک هیډینګ لګې دوه څه فائدہ ده فار ایگزامپل اوس دلته مو شی وکړلو دلته زه راغلم دغه فائده ته وښوم دلته زه راغلم مو شی وکړلو په دغه ځای کې مو ایډ کړلو څومره یو 100 پیراګراف 100 پیراګراف راوډ اباؤټ 9-10 پیجز راځي انټر مکړلو دا پیجز پکې انټر شول څومره پیجونه تقریبا 100 پیراګراف پکې انټر شول په کنټرول هوم باندې بز سٹارټ لا راوشم ته اوس خو ترتیب ګارډ ورډ شو کنه والا چې ګارډ ورډ شو چې کلم ته دا شای مینول وکي نو په مینول کې به یو یو پیج په سیګر زی چې په کوم ځای کې دی لیکل د کله غاټ کړلم پیج سایز کمیږي زیاتیږي نو اتوماتیک نه اپډیټ کیږي دغه کې فائدہ دا چې اوس مو سره 29 وخت 20 وګنه اوس 29 پیج شول و دلته ګوره که مونږ وکوسو لاسټ کوم هیډینګونه یې مونږ سره راغلي په 16 نمبر پیج راغلی دی او پیله په څه په دویم نمبر پیج باندې راغلی دی دو ځله زه راغلم مو څه شی وکړو دو ځله ما اپډیټ کړو اوکې م کړلو نو مو په دا سټارټ کې د لس پیجونه ایډ کړل نو پیله صرف په څه شی باندې راغلو په سیکنډ نمبر پیج بیا سیکنډ نمبر پیج پسې غونډې نه لس پیجونه دی نو دا په 10 نمبر پیج باندې و داسې چې پسې څه چې څومره هیډینګ دی په کوم کوم پیج دی اتوماتیک ټول اپډیټ شول نو دا موږ سره د څه شي دغه ټیبل اف کنټینټ او په هر قسم بو کې کا په اردو کې کا په انګلیش کې په کا عربی کې په سٹارټ کې موږ چورته فهرست دیو د په هر بو کې وی په سافټ کې کوي او کا په هارد کې وی اوسې په هارد کې خو ځا ټیک ته موږ دیو کې سو ډایرکټ په پیج د لور شو په سافټ کې څه फायदा په سافټ کې خو به زه بیا هم ګرځم سافټ کې هم شته څه फायदा ده زه کمپیوټر له تلل غواړم دلته ترته لیکلي چې کنټرول پریس کا او کلیک وکړه چې ډایرکټ ته دغه پیج لبوزي کلیک مې په وکړلو زه ډایرکټ چیرته راوستم 20 نمبر پیج لای 24 نمبر پیج لای زه ډایرکټ راوستم نو دې موږ سره फायदा ده داسې موږ سره مثال په تور باندې زه په کنټرول هوم باندې سٹارټ لاړم دغه نه بعد مو شی وکړلو نیکسټ کوم پیج دی نیکسټ پیج لا راغلم په دغه نیکسټ پیج کې مو سره مختلف قسم فوټ نوٹ او په اینډ نوٹ کې دا ډیفرنٹ دی چې فوټ موږ سره نارملی چې دا کوم نوٹ دوړم نوٹس دی دا نوٹ چې لګیږي دا په فوټر کې لګیږي او چې دا کوم اینډ نوٹ ته دا هغه نوٹس دی چې په اخر کې لګیږي دا ډاکومنټ مدا په کې ډیفرنٹ دی دلته به یو مثال ورکو فار ایگزامپل دلته مو سره چې مثال په تور باندې دلته مو سره یو ابریویټډ شای راشي چې په دوزه کې ډیسکریپشن لیکل پوسیبل نه وي نو هغه لپاره مونږ شي کو مونږه هغه لیکل لګوي نو مونږ شي کو دلته په دغه سیم پیج کې په اینډ کې راوړو په فوټر کې فار ایگزامپل دلته مو کلیک وکړلو مو په چی باندې په فوټ نوټ باندې کلیک وکړلو د دغه پیج اینډ لې زرا واستم دوزه کې مو شي ولیکلو مو ولیکلو ورډ وایډ ویب په دا طریقه چې څومره تاخ کوي چې دغه نه مخ کې کوي نو دا اتوماتیک په خپل اپډیټ کیږي کوم مطلب چې دا فرست نمبر دی دلته زه راغلم دغه نه مخ کې مچ ایډ کړلو مثال په تور باندې دا چې په کوم لوکیشن کې دی ما په دغه ځای کې یو شای ایډ کړلو دغه ځای کې مچ شی ایډ کړلو دلته مې اف ټی پی ایډ کړلو فار ایگزامپل دلته ما ایډ کړو اف ټی پی اوس دا مخکم دا ون راتلی شي مطلب دا چې کومه انګلیسي ورسره راغلی ده وروستو هم ته راتلی شي کوم ځای کې ته کلیک وکړې دا ځل مه مخکې وکړلو اوکې م کړلو اتوماتیک په ون نمبر باندې دا راغلو ځکه چې دا موږ سره څه دی دا مطلب دی فایل ترانسفر پروتوکول او دا اوس ابریویټډ ورډ دی په ډاکومنټ کې په کار دی چې ابریویټډ راشي خو ډسکرپشن چې پوهې دپاره ګوره یو دا فرسټ په پیله پوزیشن کې راغلو دا اتوماتیک مو سره اپډیټ شو دا فوټ نوټ دی په بازی ټینګ کې مثال په تور باندې دا لاین دی دا لاین توی کوم ځای نه راخسته دی دا چا ریفرنس ورکې اوس د غوړم چې دغه د پوره چې کوم اینډ نوټ ایډ کوم په دغه باندې مکلیک وکړلو نو مو سره چې وشولو چې دا کوم ځای مو دا سلیکټ کړی دی دا سلیکټډ ایریا مو سره چې دا لیټس مو کاپی کړي لیټس یا په دغه کې زه ولیکم مثال په تور باندې موږ سره چې فنډا fundamental of computer science by P.K. Sinha دا یو رائټر دی دغه کتاب لیکلی فار ایگزامپل دا ډاکومنټ دغه کتاب نه راکاپی شوی دی اکثر غونډ پیراګراف هم خلک پکې اخکوي نو دا اوس موږ سره اوس په کوم پیج باندې راغی تاسو کتای شو په 29 نمبر پیج باندې په لاسټ کې ولګېدو ای دغه لپاره موږ سره څه لګیږي خدا بیا دغه نه څه کولی شي مثال په تور باندې ته فوټ نوټ لدرومې نو فوټ نوټ لسره دغه نه سي دا ډایرکټ فوټ نوټ لرم پیرا نمبر فوټ
که فوت نوٹ کیوی فوت نوٹ لاو که پین نوٹ کیوی نو دانه تش شی کرا شی نوٹ لدلا شی ادغه پمنس کی خبره خبره دا چې دغه شو نوٹس مثال په تور باندې زت شی دلته مکلیک وکړلو زت شی کم ز غوړم چې ز نوٹ ل لاړ شم په دغه چې کلیک وکم دلته موتی چې فوت نوٹ خو الډی په سیم پیج کی نو دغه دمر استعمالیږي که ز فوت نوٹ و ام اوکی کم نو زب فوت نوٹ ل پراشم خو دغه الډی که ز لګ ډریک کم د پیج نو ما پوندا سیم پیج کی دی نو دغه دمر فائدہ لګ ما په خپل خیال کې نشته دی البته چې ته په هر پیج کې وي تو وړي چې ته چیرته لاړ شې ته مطلب چې کوم ځای کې تو انډ نوټ لګېدلی دی اغله لاړ شې نو دا بار بار ډریک ډریک نه بهتر دی چې په دا طریقه باندې دلته ما کلیک وکړلو انډ نوټ ایریا اوکې مکړلو نو دا ما سره څه وشو چې څومره انډ نوټ تي په انډ نوټ کې چې څومره څه وي اغله به ته ډایرکټ درومې فار اگزامپل کنټرول هوم باندې زه سټارټ نه راغلم خو په دا طریقه خو موږ دا وکړلو خو بله خبره ده ی دغه نه بعد چې د کومې موږ سره د سایټیشن دی یا بیبلوګرافي دی چې دپاره استعمالیږي دا مثال په تور باندې ما سره څه چې کوم د انزرټ سایټیشن دی دای چې دپاره استعمالیږي اول خو دا چې کله ته بیبلوګرافي لیکې بیبلوګرافي اصل کې اولنۍ خبره ده چې دا موږ سره نورملي د ډاکومنټ په اینډ کې په لاسټ کې رودرومي بیبلوګرافي یا ریفرنس یا ورته څوک سی سایټیشن دا درې قسمه ورډ ورته استعمالیږي بیبلوګرافي کې اصل کې تو چې کوم کنټینټ دی چا لیکلی دی یا مثال یو بیبلوګرافي د مختلفو شیانو کیدای شي مثال په تور باندې ته یو بیبلو اول خو دا چې سایټیشن چې کله ته په ډاکومنټ کې ته خپل ولیکې چې دا ما یو کس ته کتاب یې لیکلی اولنی موږ په نورمل ژبه کې د اولنی ورژن دی دویم ورژن دی دریم ورژن دی څلورم دی بار بار پکې چینجز رادرومي نو دا شی چې مثال دا کتاب دی څومره پیجونه پکې دي چا سره پکې اتر څوک دی ترانسلیټر څوک دی پروف ریډر څوک دی ایډیټر څوک دی دا ټول شیونه چې ته راولې نو دغه دپاره موږ سره څه شی استعمالیږي سایټیشن او بیبلوګرافي اول به دا چې چونکې تاسو سره به نه وي چې نه وي نو ته به په سایټیشن باندې به کلیک وکړې دلته چې دلته راشي نو دوزه کې به څه شی وکړې ایډ نیو سورس په دغه باندې به کلیک وکړې دلته مختلف قسمې دا سره څه شی کېدای شي بیبلوګرافي دپاره سایټیشن کېدای شي اوس که مثال ته یو کتاب لیکې ګوره دوزه کې ما سره دا څه کوم کوم قسم ډیفالټ کتاب دی کتاب کې ته یو سیکشن هم رپورټ کولی شې ته یو آرټیکل چې یو چا یو آرټیکل لیکلی عام ته یو آرټیکل چې کوم موږ سره مثال په تور دا ساینټیفیک دا درې قسمه شیونه چې دي دا یې تاسو لیول نه وي دا چې کله ماسټر نه تاسو تیر شو کله چې ته یو رپورټ ولیکې مثال په یو شي باندې د رپورټ لیکلی دا څه شي په بنیاد لیکلی رپورټ چې کله خلک لیکي نو په یو شي به یې لیکي وخت کې مختلف حوالې ورکړي نو هغه حوالې که ته کوي رپورټ کې ګوره دلته که مثال د بوک والا وکسي د بوک والا په داسې شکل کې دی زه دا چینج کوم ما څه شی کړو ما رپورټ کړلو چې رپورټ مو کړلو شیونه ورسره چینج شول دلته چې کوم انفارمیشن راځي دا به د هر شي مطابق چینج وي فار اگزامپل یو کس ته هڅه شي کې مثال په تور باندې یو فلم یې کړی دی وخت په باره کې څه انفارمیشن لیکي چې دا زه اوکې کړم نو دا کې څه نامه یې دا پرفارمر پکې څوک دی ډایرکټر پکې څوک دی په کوم ایر کې دی مطلب دا چې دا ته چې شی کوټ کې ادغه مختلف شیونو مختلف قسم انفارمیشن ریکوایرډ وي دا سیم نه دی چې کانسټنت دی اوس مثال په تور باندې بوک کله پبلش شوی چا پبلش کړی پروف ریډر یې څوک دی رایټر یې څوک دی ترانسلیټر یې څوک دی دا کتاب سره تړلې خبرې دي دغه فلم سره نشته دی اوس دا مثال په تور ډایرکټر یې څوک دی نو دا کتاب کې ډایرکټر شی کې نو دا خبرې مطلب د هر یو شی خپل خپل یا پرفارمر اوس بی ای بوک سره څه تعلق دی نو دا چې کوم قسم وي نو مطابق په دغه ځنه ته فار اگزامپل موږ فیل حال چې لینک تعلق ته شي سره دی د بوک سره دی ما بوک سلی کړلو دلته اتر یې څوک دی فار اگزامپل دغه کې ما اتر چی ور کړلو پی کے سنها دا ما سره چې دی ما سره د اتر شولو پی آر پی کے سنها او د بوک ټایټل شي دی فار اگزامپل دا موږ سره فاندامنٹل اف کمپیوټر ساينس اینڈ نیټورکینګ دا مثال د کتاب نوم دی په کوم ایئر کې دا پبلش کړو په 2023 کې په کومه سیټي کې پبلش کړلو فار اگزامپل په لاهور کې یا مثال په پېښور کې چې کوم ځای ته ورکه پېښور کې پبلشر یې څوک دی پبلشر چې چا پبلش کړی هغه چا سره چې حقوق یې اسلامیه فار اگزامپل چونکه اسلامیه ولا کتابونه زیات دلته پبلش کوي پبلشینګ ایجنسی دا یو ایجنسی ده اوس دا خو یې مخصوص انفارمیشن شول دغه نه علاوه که ته فول ډیټیل لیکې نو دا چیک کړه چې دا چیک کې نو تاسو سره نورې کیسې هم پکې راغلي
پېښور په کوم یو سټیټ کې ده دا موږ سره ده په کی پی کی کې په کوم کنټری کې ده دا موږ سره پاکستان کې ایډیټری څوک ده مطلب دا چې لیکلو نه بعد پکې بیا چې چا ایډیټینګ کړی چا لی کمپوزینګ کړی ایډیټری مثال په تور باندې څوک ده دا وکاس احمد افریدی خدا کوم یو والیوم ده دا مطلب څو یم زل دا بک لیکل شي فور ایگزامپل دا ترن نمبر والیوم ده ټوټل والیوم پکې څومره مثال دی پنځه والیوم دی لیټ شدا پنځه ده خو چې دا زه کوم لیکم دا دریم نمبر والیوم خبره کوم اېدغه نه علاوه موږ سره پکې شي ترانسلیټر پکې څوک په چای ترجمه کړي فور ایگزامپل دا کې ترانسلیټر ده پروفیسور اصغر شاه لیټ شدا غا ترانسلیټر ده چې چاپ کې ترانسلیشن کړي ده ټایټل دغه نه علاوه دغه کې نورم ته اټکالې شي ضروری نه چې یو به وي خاستانډرډ نمبر دا هر یو کتاب یو خپل نمبر دی فور ایگزامپل انټرنیشنل چې څومره بوکی دا مو نمبر ورکړو داسې ډیجټ کې نمبر دی ټوټل پیجز پکې څومره دی 450 پکې پیجز دی اډیشن یې چې شې دی سیکنډ اډیشن دی نو دا مختلف کې دا ضروری نه دی کمپلسری نه دی خو دا پکې ته اټ کړی شي کدا بوک آنلاین هم وي مطلب انټرنیټ باندې په سافټ فارم کې وي نو دلته یو آر ال هم ورکړی شي دا هر کتاب یو خپل چې کله ته آنلاین کې اختیار نمبر سین کېږي اختیار ډی او آی ډیجیټل ابجیکټ ایډنټیفایر دا ورته یي ک هغه وړي نو عام پکې ورکال شي زه به تاسو ته په نت باندې بیا وخم چې دا ډی او آی څه وي هر کتاب چې په انټرنیټ رو شي اختیار یونیک نمبر ملويږي لکه موږ شنه خدي کارت نمبر هغه نمبر ته چې یو کتاب دی ورې سالې آنلاین چې هغه ریپرزینټ کیږي چې دا د کتاب نامه یا دا کتاب دی هغه کتاب نمبر ته سی ډی او آی ای لیټس به دمره انفارمیشن کې ډیر دي دا مو اوکې کړلو چې اوکې مکړل نو د مو سره چې شولو د مو سره اوس ګوره که خیال وکړي دغه ځکه دا اېډ شولو مطلب دا د ډاکومېنټ کې مو دلته اېډ کړلو دغه ځنه که زه دا وغوړم چې ختمې کوم ځای ختمه نه شم ورنوي ده پکې زه لاس نه راغلم فور ایگزامپل چې کومې موږ سره په کنټرول او په اینډ باندې موږ سره چیرته سی لاند ل اینډ ل درومي زه لاس لا راولم دلته ملک سپیس ویر کړلو دلته به مو سره شی دلته مو سره بیبلوګرافي اوس مختلف قسم بیبلوګرافي تاسو سره کې دی شی مطلب په دغه شکل کې بیبلوګرافي مو ته طریقه لای شي ریفرنس مو ته طریقه لای شي دا مو ته طریقه لای شي فور ایگزامپل مو فل حال د بیبلوګرافي مو ولیکلو چې بیبلوګرافي مو ولیکلو دلته شی راغلو وما کتاب راغلو فنډامنٹل اف کمپیوټر نیټورکینګ ایډیټډ بای دا اوس دا چې کوم انفارمیشن دی کدا ته وړي چې مثال په تور باندې دا ته چینج کی څه مطلب د دغه د لیکلو چې دلته کوم لیکل شي دغه سټایل ډیفرنٹ دی دا مثال مو په شیکاګو سټایل کې کړی که مثال دا په ای پی ای کې شینو په ای پی ای کې به تاسو سره په دغه فارمیټ کې وي په بازي کې انفارمیشن ګورز دا ګور پهل نامې تا ګورو نور شینه پکې اګنور کو دلته سنها کاما پی پی 2023 دا راغلو فور ایگزامپل دلته مو شیکاګو کړو شیکاګو مکړلو دلته سنها پی آر پی کې دا اوس 2023 داسي کتابو ایډیټډ بای او دلته مطلب ترانسلیټډ بای ګوره ایډیټډ بای ترانسلیټډ بای دا په دغه کې راغلی چې دا زه دغه ته کنورټ کوم دلته پکې دا نه مای ور کړې وکاس اهم افریدی یا چې چو انا ما او دلته ای ډی لیکلې او سی ډی پته نه لګي دا سم مطلب دی لګا عام کس ته پته نه لګي مطلب دا چې څوم دوزه کې مختلف قسم سټایل ور کړې چې کوم قسم سټایل ته وړ یا پته چې کالې شي دا یو سی بل فارمیټ ته مطلب دا ټیکس فارمیټینګ لیکل سیم دی خو په ډیفرنٹ فارمیټینګز کې به تور رودرمي نو دا کلم تاسو وړو نو په سایټیشن بی بیبلوګرافي کې په یو ډاکومېنټ کې دننه کلم چې تو وړي چې مثال په تور باندې کوټ کې نو یو لپاره موږ سره چې استعمالیږي سایټیشن ان بیبلوګرافي خیدان آباد موږ سره چې دا کیپشن آپشن دی خاچون کې په دغه کې زمو لیکل ډیر کړل نو پوندا واجه ډیر کړل چې په دغه کې زه مختلف قسم شي نه پکې اټ کوم فور ایگزامپل دلته زراغلم اولنې خبره ده چې دلته زه شي کوم زه انزرټ کیپشن په دغه باندې مچ کلیک وکړلو او دلته اولنې شی مو سره بای ډیفالت فیګر راغلی لیټ چې مو شی کړو مو فیګر کړلو په فیګر کې مو کلیک وکړلو او کې مکړو دلته فیګر ایډ شولو فیګر اوس موږ سره تصویر ته یی زه دا تصویر د وزن اتوماتیک هم د وزن مې تصویر چا تاله شم فور ایگزامپل په دغه پکچر باندې مو کلیک وکړلو دلته مو سره مختلف قسم تصویرونه لیټ دا تصویر مو راوستو دلته مو سره راغلو دا راغلو وس زدا په مختلف پوزیشن کې ځخ کال شم فور ایگزامپل مو شیک کړلو په دغه سنټر کې په دغه کوم ځای کې چې تو غوړې ډېر دلته مپلیس کړلو یا په عمر چې سرنګ دې په دغه فارمیټ کې
دو زنه چې زدا شي کم زدا سکوير کم نو په سکوير یا په ټایټ کم نو په ټایټ باندې زدا په هر لوکیشن کې فور ایگزامپل دلته مو شی وکړلو چې په کوم ځای کې مزو غړم د جسکالې شم بهرحال په ما ډیفالت فارمټ کې چې په کوم کې موږ سره راغلو چې لک سپیس پکې راشي دا راغلو اغه نه بعد ز مخ کې ورستو په مختلفو ځایونو کې فور ایگزامپل ز پکې دا نه قسم چې په کوم ځای کې زراولم دلته مو شی وکړلو دلته مو کلیک وکړلو ز بیا راغلم چې له د ریفرنس لا دلتا مون شو کړو انزرت کیپشن وخت فیګر فرست وکنه دا اوس شې شو فیګر سیکنډ شولو په دغه باندې بزت شو کوم اوکی مکړلو چې اوکی مکړلو دا پیر از دلتا راغلم فور ایگزامپل دا وزنه مون شو کړلو مو یو شی فوکس تو دام یو ا مون سره چې مثال په تور باندې دا مو یو شی فوکس تو دا یو ابجیکټ ا مون سره یو تصویر دی دا مو وخت تو مو مقصد دی چې زه دغه سره مې چې زه وړم چې لینک جوړ کوم څنګه به جوړیږي وخت خو موږ سره صرف د هیډینګ ولا جوړ شول په بوک کې خو صرف هیډینګ نه وی فیګرم کې کې دی شی ټیبلم کې کې دی شی زه په کې د مختلف شی نه اوس هیډ کوم زه به دلته بیا کلیک وکم مز لیر چې دلته مو درې شی اډ کړل مو نه فیګر اډ کړل دلته زه راغلم انزرت لا انزرت کې مې شی وکړلو فور ایگزامپل دا پیر مو د وزنه یو ابجیکټ مرا وښتو دا به زه لګ لاندې کوم ویزیبیلیټی مونږ ته شي وې دو زنه مو چې وکړلو خدل ته به زه دا شیپ پر واخلم چې کوم شیپ هم دو زنه تاسو راخلو ما فور ایگزامپل یو شیپ دلته ډرا کړلو لیټس دا شیپ شولو دلته به زه چې وکم لک سپیس مو ورکم درې مو فیګر کړل دغه نه بعد زه دلته لاست کې راغلم فور ایگزامپل دلته مو شی وکړلو دلته مو پکې اډ کړلو یو ټیبل انزرت لرو اول خدا چې زه به دغه نه مخکې ټیبل اډ کې دونه مخکې دلته چې شی وکم کیپشن به اډ کم فیګرو فیګر به زه چینج کم شی ته ټیبل ته مو سره ټیبل دی مثال په تور اوکې مکړلو نو دلته چونکې زه پیله ټیبل اډ کم نو دلته به زه انزرت لرو شم په انزرت کې به شی وکم لیټس چې مو یو ټیبل اډ کړلو دلته زه راغلم په دمانس کې په اخر کې په بل ځای کې په کوم ځای کې مو غواړم دلته زه غواړم چې یو بل ټیبل مطلب دا چې په ډاکومنټ کې په مختلفو پیجونو په مختلفو ځایونو کې به تاسو سره ټیبل هم کې دی شي پکچر هم کې دی شي اوس کدا او ما ټیبل ته کریئیټ کې خو ټیبل کې او کا پکچر کلیئر کې اټ کې پکچر اټ کا دلته زه راغلم فور ایگزامپل مو سره چې دا یو بل ټیبل شولو اوس په دغه ټیبلو کې زه فل هل شیټ کوم نه صرف د دغه ریفرنس ګورم چې دغه ریفرنس څنګه کریئیټ کیږي زه دلته راغلم کلیک مو وکړلو مو سره د دریم ټیبل اډ شي د ټیبل اډ شولو دلته زه راغلم انزرت پکم په انزرت باندې مو فور ایگزامپل دا یو ټیبل اډ کړلو ټیبل هم پکې وښولو خو په دغه مانس کې فور ایگزامپل په دغه ځای کې زه شي کوم دلته مو کلیک وکړلو دلته زه ریفرنس لراغلم په ریفرنس کې مو په دغه باندې کلیک وکړلو ټیبل او فیګر مو وکتل دلته بلې مو سره څه دی ایکویشن دی په ایکویشن باندې مو کلیک وکړلو اوکې مو کړلو نو دلته مو سره څه شی شو ایکویشن 1 اډ شولو زه به انزرت لراوشم انزرت کې دا مو سره ایکویشن دی فور ایگزامپل دا ایکویشن مو یو اډ کړلو زه دلته راغلم دلته مو کلیک وکړلو دلته راغلم ریفرنس لراغلم په ریفرنس کې مې چې وکړو انزرت کیپشن دلته مو سره شی شو سیکنډ نمبر ایکویشن شولو انټر مکړلو فور ایگزامپل انزرت لراغلم په انزرت کې بزې ایکویشن لراوشم په ایکویشن کې مو فور ایگزامپل دا یو بل ایکویشن اډ کړلو دلته به دا لاست کې مثال په تور باندې دغه پیج لزراغلم دلته ز انزرت لراغلم په انزرت کې مو شی وکړلو اول به ریفرنس لراوشم په ریفرنس کې بدغه لپاره یو کیپشن ز اډ کم اوکې مکړلو نو دا مو سره ترن نمبر ایکویشن شولو دلته راغلم په دغه ځکه به زه چې وکم فور ایگزامپل مو یو بل ایکویشن ام اډ کړلو اوس که خیال وکم مو درې قسمه نوي شی نه ټیبل ته اډ کړل او دا مو ضروری خبره چې پیج سایز هم سره چینج شول زه به په کنټرول هوم باندې سٹارټ لاړ شم کنټرول په هوم باندې دلته به کلیک وکم په کنټرول او په هوم باندې زه سٹارټ لاړم اول خو به زه دا اپډیټ کم ځکه چې مو سره به دا هوم خو چینج شوی اپډیټ مکړل په دغه کې به ضروری خبره چې پیجونو کې توس ته بوس پته نه لګي په ویډیو کې بیا پاس کې وی کسه مو پر چینج کې دوه کې فیګر وکتل چې فیګر چینج شو تاسو به یو څو وخت دنه بیرته پته لګي وخت د 10 نمبر او اوس 11 نمبر شولو دا سه بټول وخت اخرنۍ په 24 نمبر پیج باندې او اوس په 25 په 31 نمبر پیج باندې وخت به کې بیبلوګرافي نه اوس په کې بیبلوګرافي مراغله خې دغه نه باز دل ته راغلم دا هم سره غشولو فور ایگزامپل زه دل ته ریفرنس لراغلم په ریفرنس کې مو شو کړو انزرت ټیبل اف فیګر په دغه باندې مکلیک وکړلو نو مو سره دلته زه چې شیټ کې دل غوړم اول فور ایگزامپل زه فیګر چې کوم دی فیګر اټ کې دل غوړم مغه پر ټیبل خدل ته فیګر د پر تی په کوم قسم شو کې دلته تر وخیج په دغه قسم فارمټ کې به مو سره وي
ओके मकड़लो नु दिल ते छे ओकड़लो मोसर पहला नंबर फिगर पे 20 नंबर बागा बंदे फिगर मतलब डायग्राम द्वयम डायग्राम पे 21 नंबर दे द्रयम पे छी दे दिल ता बजल एक स्पेस वेयर कम ब्या बरोशम टे इंसर्ट खदिल ता इक्वेशन मोसर ऑलरेडी सेलेक्ट ते मोसर इक्वेशन पे कुम कुम पेज बंद रागली पहला नंबर इक्वेशन पे 30 28 पेज बंद है बल पे 29 ते बल पे 30 नंबर पेज दे लक स्पेस पे वेयर कम दिल ता ब्या रोशम دلتا مثال په تور باندې موسره چې ټیبل شول موسره مو ټیبل دی دلتا بزدا اوکې کم اوکې مکړلو چې اوکې کې مکړلو دلتا چې شو په 25 په 27 په 28 باندې زبې یو څو پیجز دلتا لاندې راشم فور ایگزامپل دلتا راغلم په دغزه کې مو چې وکړو کلیک مو وکړلو دلتا کیپشن لراغلم په کیپشن کې بزدا چې کم دا فور ایگزامپل مو ټیبل کړلو دغزه نه مو اوکې کړلو اوکې شولو دلتا بلاندې راشم فوزیر تا وخم چې مثال چینج بوس پټولو شینو کین چینج راغلو دلته مو لیډز چې یو ټیبل کریئیټ کړلو ټیبل مې کریئیټ کړلو زب واپس دلته چې کومې مو سره پیلا پیج دی په کنټرول چې سره هوم سره به ټاپ لا راشم اول بز دا اپډیټ کم اپډیټ پې کم دوزه نه کمپلیټ ټیبل اوکې مکړلو دا ګوره 12 شولو اپډیټ شو شولو اې دغه نه بعد چې مو سره کوم د فیګر دی د فیګر نه براشم ډبل کلیک په وکم دلته براشم شیلا ریفرنس لا ریفرنس کې مو سره چې اپډیټ ټیبل اوکې بیکم دلته بزت شه وکم اوکې مکړلو نو دلته مو سره چې شه شولو دا اپډیټ شولو دا به سلیکټ کم اوکې بیکم دا به دلته شه وکم دا ځنه به سلیکټ کم اوکې مکړلو دا م اپډیټ شولو دې چې کوم مطلب دا کوم کوم پیجونه یا پکې راغلل دلته اوس دوا فیګر د غیر کنا ټیبل دې درې دې کنا دلته م کلیک وکړلو اوکې مکړلو اوس په پیل دویم پیج باندې په دریم پیج باندې مو اٹ کړی دا م اپډیټ شولو نو په دا طریقہ باندې مونږ چې کړی شو په کوم سټیج په کوم ځای کې په خپل ډاکومنټ کې کته سره فیګر ضرورت شو فیګر دراوستو کته سره ټیبل ضرورت شو ټیبل دراوستو تو سره ایکویشن راغلو او ته غوړی چې اغه لم ټیبل اف کنټینټ جوړ کې نو یو د پر مونږ سره چې استعمالیږي دا کیپشن ولا ټول استعمالیږي او په دا کیپشن باندې تاسو چې کړی شو دا کریئیټ کالای شو خیدغه نه علاوه دلته موږ سره د کراس ریفرنس یو آپشن دی دلته مو کلیک وکړلو فور ایگزامپل دلته زه راغلم مو شی وکړلو مو سه ایریا سلیکټ کړله فور ایگزامپل دا ایریا مې سلیکټ کړله په د کراس ریفرنس باندې مو کلیک وکړلو کراس ریفرنس کی کار ډیر دی دا بیرته بیا وکم دا ډیر دی که نور کې وکړو دا چې دا شای لږ سخت دی بیا یې نشو زده کولی.